بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو، موږ تیر کلونو په شان یو تل بیا د ژمي موسم کې د خپل یتیمانان، مزدوران او غریبو ماشومانو لپاره د یخنۍ نه بچ کېدو لپاره جیکټس او بنینونو اراده لرو. موږ سره دې وخت سره 118 یتیمانان، هغه ماشومان دي چې کوم عمرونه 14 سال نه کم دي، هلکان او جینکو تعداد به تاسو ته په سکرین باندې دې وخت سره ښکاره وي. 15 مزدوران ماشومان دي موږ سره، او داسې سلوی خو پورې غریبان ماشومان دي چې موږ غواړو چې دې تاسو په دې یخنۍ کې څه جیکټس یا بنینونه ورکړو. دې نه علاوه داسې یتیمانانو ماشومانو کورنۍ چې تر اوسه پورې موږ سره اندراج نه وي شوي، نو ضرور خپل ماشومانو فارم بیا موږ ته حواله کوي. دې پروګرام کې چې کوم کورنۍ موږ سره اندراج شوی دی، هغې ته ماهانه چې کوم امداد شوی دی هغه په سکرین باندې تاسو لیدلی شئ. د باجا ویلفیر ٹرسٹ بھرپور کوشش دا بھی ہے چې خپل یتیمانو او ماشومانو چې موږ سره کوم رجسٹریشن شوی دی هغه ته ماهانه سناسه امداد ورکړی شي، که یو میاشت نه په بل میاشت باندې موږ کوشش دا بھی چې تاسو لهدا کته تاسو دې کار خیر کې تاسو کول غواړئ، نو موږ په سکرین کې دې پیسې نمبر دی یا موږ سره واتس اپ رابطہ کول شي. تاسو چې سو په یو اکی ډیټیل په واتس اپ دی ګروپ کې شیر کیږي چې هغه لینک موږ ورکو کړو، یا د ویډیو کمنټس په ډیټیل کې تاسو کتئ شي. ویڈیو ضرور شیئر کیجیے. مننا خاد آباد اوبریا دوسرے امین پر کو.